دی در ټولو مهربانه ذات دی او سلطان افلاک دی د ومځکو آسمانو بچا دی د پښتون تاپوس مومنټ تر نظارت لاندې په جنوبي پښتونخوا کوټه ښار کې راغونڅو قدرمنو ملګرو او د نننۍ مظاهرې قدرمن صدر ستاسو د ټولو ملګرو په اجازه د ویاړ او د افتخار خبره ده چې یو وار بیا موږ نن پر دا ځای باندې ثابته کړه چې موږ د منظور پښتون د کاروان ملګري یو او موږ د دې په کلکه باندې غندنه کوو چې وړمه ورځ زموږ په دې خپله خاوره کې د منظور پښتون سره د دې سټیټ د دې ریاست یا د دې صوبې د حکومت خوا چې کوم ناروا عمل وسو د دې موږ ټول په کلکه باندې غندنه کوو او دا یو وار بیا پر دې ټولو ادارو پر دې فوج پر دې خلکو باندې موږ دا غږ کوو چې موږ په دې باندې نه تله جلا کیږو منظور پښتون دلته څه په ما نه پټول منظور پښتون دلته څه ترګري ته سپورټ نه ورکوي منظور پښتون یو اواز لراکلی د بلوڅانو چې زموږ وروڼه دي په یو کیمپ کې ناستي د هغو سره هم ظلم سوی دي ورسره زیاتی سوی دي هغه نه راروانو لیکن له بده مرغه تا چې کوم عمل وکړي موږ ته د منظور پښتون راتګ په 90% کې ګټه کوله او تا چې کوم ناروا عمل وکړي دی و موږ ته په 100% کې ګټه وکړه چې تا واپس کړي ته د دې څه مایوس یې تا شکست خوړلی دی ته بالکل ماتې تا چې پاکستان په 1940 کې جوړ شوی دی تر ننه ورځې پورې موږ د چا داسې عمل نه و لیدلی نه مې د چا سره داسې ظلم لیدلی و لکه تا چې وړمه ورځ د منظور پښتون سره وکړي معلومه منظور پښتون موږ څوک یو منظور پښتون څوک دی موږ چې د 1940 څخه تر ننه ورځې پورې دا ملک پر یو څو قومو باندې جوړ دی بلوچ سرایکی پښتون سندی پنجابی هر قوم پر خپل ځای باندې په دې سټیټ په دې ریاست کې حق لري پښتون قام حق لري دا یو آزاد فیډریشن دی بلوچ حق لري سندی حق لري سرایکی حق لري لیکن د بده مرغه تا چې کوم عمل د پښتانه قام سره شروع کړی دی ته به زموږ کورونه نه موږ به چه پاتې یو ته به زموږ یونیستانې قبضه کوې موږ به چه پاتې ته به زموږ کالجان قبضه کوې موږ به چه پاتې ته به زموږ له کورونو له بازارونو له دوکانونو پښتانه ځوانان پورته کوې ورکوې به د دنیا پر بیروني ملک به خرڅې هغه به دلې خپل د دهشتګردي کاج راکړي ازاوی بزن کاجي لیکن موږ به چه پاتې یو ته به زموږ کاروبار مفلوجه کوې ته به زموږ سیاست مفلوجه کوې موږ به حتمن زموږ مجبوری ده زموږ د پښتونولۍ مجبوری ده د افغانیت مجبوری مې ده موږ راوځو ستا په خلاف که چې څومره زور لرې کمې وژنې کمې پرېږدې موږ کفنونه پر سر تړلي دي راوتلي یو د منظور پښتون په څنګ کې روان یو کمې پر دې حق خبره باندې څوک وژنې مرګ ته تیار یو کمې څوک په جیلو چښي جیلو ته تیار یو چې نن منظور پښتون اډر وکړي چې نن منظور پښتون غږ وکړي د ده سره سره به پښتون قام په پښتنو ځوانانو کې و شعوریت او فکریت راغلی دی چې منظور پښتون اډر وکړي خلاص که د جیلو ګېټونه دي خلاص که د جیلو ګېټونه دي جیل برو تاریخ در باندې راشروع کړو قسم یې دي په خدای جیلونه دي د پښتنو د ځوانانو د سټوډنټو ځوانانو دی پل در ودرو لیکن د دې خبره نه ده په جیلونو باندې ته موږ نه سې ډارولی په کیسونو په ایفایرونو موږ نه سې ډارولی موږ ته خپل حق راکړه موږ ته په یو حیثیت وګوره موږ ته د یو قام په حیثیت وګوره موږ ته سیالي راکړه موږ سیالي غواړو دې وارې خامخا غواړو یو قدم پر شا نه درسته ځو او لر اوبر یو افغان لر اوبر یو افغان لر اوبر یو افغان زه د خپلې وینا ملګرو خپلې ویناوې درته وکړې زه د خپلې وینا ختمېدل په یو شعر سره کوم وای مکتبونه دې ویران کړو مسجدونه دې ویران کړو زموږ قامونه دې ویران کړو ولسونه دې ویران کړو راته خوندې په ژړا دې روز او شپ په واویلا دې زموږ نسلونه دې ویران کړو ستر قامونه دې ویران کړو اوس په لوی احمد شاه راسي اوس په بل غازي پیدا سي او په بل میرویس راستون سي شاسوري په بل ښکاره سي د اول گزار په پیل کې بستا کور زره زره سي د اسلام آباد پیغلانی لکه زموږ د ګران وطنه یار به غواړي خیراتونه دا نړۍ به ویاریانه لروبر به راپاسیږي ستر سنګر به راخوټ کیږي په د هره سردره کې زموږ ځوانان به پر ځای کیږي له آمو تر اباسینه یوه خاوره یوه مینه له آمو تر اباسینه جوړ لشکر به پیدا کیږي ستا لاور پنډې به ژاړي د خلاصون لاره به نه وي.
دلاور ګوندی بشاره د خلاصون لار بینی وي پښتانه ځوانان به ګرځي د خپګون لار بینی وي موږ بلاشت په سنگر کې په بولان په خیبر کې د عثمان به څو ملګري میڈیا کر دی ہے.